الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم ټو بیولوژي افغان مکتب یعنی د افغان بورډ چې کوم لیکچر دي په نهم ټولګي کې د بیولوژي پای کې مونږه دویم نمبر لیکچر کو هغه د اورل کیویټي او د اورل کیویټي ته مونږ نوم وایو بکر کیویټي. اورل کیویټي اشاره کوي خولې ته. نو ډایجسټیو سیستم چې کله شروع کیږي نو داغه اولنی حصہ چې دا هغه اورل کیویټي یا ته مونږ وایو بکر کیویټي او یو ته مونږ وایو کومه یعنی خلا. اوس چې کله تاسو ډایجسټیو سیستم کې د خولې په باره کې وایي نو خوله کې زموږ سره څه دي؟ ژبه ده، غاښونه دي، د هغې نه علاوه چې دی لاړې دي. نو اوس د خولې کم کردار چې دی د هاضمې په سیستم کې داسې چل کوي. یاد ساتئ د خالي مونږ یو خالي جګه کو پر کړی ایم سی کیوز لپاره یاد ساتئ چې اورل کیویټي ته مونږ بکر کیویټي وایو. دا دوه نومونه دي او معنی یې ولا په دې ډول سره چې فرست پارت ویچ ریسیو فود اولنۍ حصہ ده چې هغه خوراک ریسیو کوي. ځکه چې کله مونږ نوړې جوړ کوو نو مونږ په خوله کې کیدو نو چې کله په خوله کې کیدو نو مطلب څه دی چې دا مونږ په اورل کیویټي کې هودا یا مونږ په بکر کیویټي کې دا هغه کې هودا. اوس به دې کې سری consist of teeth, tongue and salivary gland. زموږ چې کوم خبره ده په دې کې درې څه دي: teeth غاښونه دي، tongue ژبه ده، salivary gland او هغه حصې دي چې په هغه کې لاړې چې دي هغه پیدا کیږي. نو د دې دریو کارونو یعنی د دې دریو سيزونو چې دی د دې کار چې دی هغه ډېر اهم دی. او مثلا زموږ سره څه دی؟ ټیت دی یعنی غاښونه. incisors teeth are adapted for cutting or biting. نو مخامخ غاښونه چې تاسو ښکاري دي ته مونږه incisors وایو. بالکل مخامخ غاښونه incisors دي. نو چې کله مونږ نوړې کیدو نو دا incisor په کې چل کوي دا به دا چل کوي چې cutting and biting. کټینګ مطلب څه دی چې موږ په دې باندې خوراک چې دی هغه کټ کوو دیو بل نه جدا کوو. بایټینګ مطلب دا دی موږ وایو چې موږ په چک لګو. چک مطلب څه دی؟ کله تاسو وږی خورئ یا بل داسې سموسې وغیره خورئ نو تاسو په هغې باندې چې چک لګوئ. نو دا انسیزر چې دي دا د کټینګ لپاره او د چک لګولو لپاره چې دی استعمالیږي. د هغې علاوه د انسیزر نه شاته چې کوم غاښونه دي هغې ته موږ وایو کیناین ټیت آر اډاپټډ فار ټیرینګ. کم کیناین چې دی هغه د دې نه لږ مضبوطي هغه موږ د شلولو لپاره چې دی هغه موږ استعمالوو. داسې خوراک چې موږ چک کوو یا موږ په خوله کې کیدو او خوراک موږ دوه ځای کوو د هغې لپاره موږ کیناین ټیت چې دی هغه استعمالوو. د کیناین نه شاته بیا زموږ سره دوه قسمه غاښونه دي پریمولرز اینډ مولرز آر اډاپټډ فار ګرینډینګ. موږ چې کله شپون وو موږ خوراک چې دی موږ میده کوو نو هغه میده کولو ته موږ وایو ګرینډینګ. نو دغه ګرینډینګ لپاره چې کوم غاښونه استعمالیږي نو هغې ته موږ وایو پریمولر اینډ مولرز. ٹھیک شو؟ دیس از کالډ میکینیکل ډایجیشن. نو زموږ چې کومه خوله ده په هغې کې غاښونو خپل کار وکړو یا پکې ژبې خپل کار وکړو یا چې کومې لاړې دي دې پکې خپل کار وکړو. نو زموږ د غاښونه چې چلیږي د دې مثال داسې دی لکه د مشین. نو د مشین په شان دا خوراک چې دی هغه میده کوي. لکه څنګه چې تاسو تریشر د غنم واچوئ د غنمو چې دی غنم چې کله تاسو کټایو کوئ غنم تاسو واچوئ د هغې نه صرف دانې راوځي. یا تاسو تریشر ته چې دی وږي واچوئ د هغې نه د جوارو هغه دانې چې دی هغه راوځي. نو دې مثال داسې دی لکه د مشین. نو ځکه دې دا نوم ورکړل دی چې میکینیکل ډایجیشن. نو چې په د غاښونو د ذریعه چې کوم خوراک زموږ سره میده شي ډایجیشن سټارټ شي نو دغه ته موږ وایو میکینیکل ډایجیشن. دغه د غاښونو کار. اوس راشي ژبې ته. ژبه څه کوي؟ consist of taste buds. په دې ژبې باندې له پاسه داسې خلیې موجودې چې هغې ته موږ وایو ټیسټ بډز. او دغه خلیې موږ ته دا وایي چې تا چې کوم څیز خوړلی آیا دا تریخ دی دا خوږ دی دا تریو دی دا سنګ دی. دا موږ د ذایقې په باره کې وایي. او د هغې نه علاوه helps to sense food یعنې خوراک چې دی هغه سنس کوي او helps in swallowing process. او موږ چې کله خوراک خورو نو دا ژبه لګي د یوې جامې نه خوراک اړی دی بلې جامې ته او د یوې جامې نه خوراک اړی دی بلې جامې ته. او موږ چې کله خوراک تیروو د ژبې په ذریعه باندې د خوراک چې دی په شاته ځي او موږ د تیرولو کې چې دی مدد راکوي. دا څوک؟ دا ژبه. بیا پکې بل څیز دی سلایوري ګلینډ مو ته وایو. سلایوري ګلینډ چې دی دا داسې کار کوي زموږ سره په جسم کې چې دی تقریبا 20 ګلینډ دي په هغې څه ګلینډ داسې دي چې هغې ته موږ سلایوري ګلینډ چې دی هغه ته وایو. دا څو دي؟ دا 3 پیرز دي. دا 3 پیرز کم ګلینډ چې دی په پیرز کې چې دی موجود دي په 3 پیرز کې. او د دې کار سره سیکریټ سلیوه یعنې لاړې پیدا کول. د لاړو کار سره دا چې کله تاسو خوراک وخورئ نو هغه خوراک چې دی د هغې سره څه کوي؟ خوراک چې دی لمدی پاستئ نو غاښونو د اساني شي د خوراک چې دی میده کړي. اوس په دې ډول کې څه کوی دی لیکل دی واټر په دې کې اوبه میوکس غوړوالی پکې سالټ نیچرل سالټ پکې موجود دي اینډ ډایجسټیو انزایم او په دې لاړو کې انزایم موجود دي. نو اوس په دې خبره ځان پوه
چې مسله دا کې وبدي غړواله ده د هغې نه علاوه زموږ سره چې شی دی مالګه ده او ډایجسټیو انزایم دي یعنې خامري دي. اوس میوکس څه چل کوي؟ لوبریکیټ فوډ دا د خوراک چې دی غوړی میوکس دا چلو کوي چې د خوراک غوړ کړي. نو د هغې د وجې نه زموږ چې کوم غاښونه دي نو دا خوراک چې دی دا بیا په صحیح طریقه په اسانه طریقه باندې چې دی هغه میده کوي. د هغې نه کوم سالټ چې پکې دی هغې ته موږ سوډیم بایکاربونیټ وایو. یعنې دلته کې ما لیکلي چې په دې کې سالټ دی نو سوډیم بایکاربونیټ سالټ دا چل کوي چې دا په دې لاړو کې موجود وي او د سالټ کې جرمز اینډ بکټیریا او دا سالټ څه چل کوي؟ دا چل کوي چې په دې کې چې کوم جراثیم دي کوم چې بیماري لګوي مونږ چې کوم خوراک خوړلی په دغه خوراک سره چې دی جراثیم دي نو چې کوم جراثیم ته باندې خوراک بیماري لګوي نه هغه جراثیم ته موږ څه وایو؟ موږ ته جرمز وایو. د هغې علاوه بیکټیریا پکې موجود دي نو دا سوډیم بایکاربونیټ کوم چې په لاړو کې موجود دي دا چلو کي چې دغه کوم جرمز او بیکټیریا چې دا مړه کړي. الله پاک نظام ته ګوره دا سوډیم بایکاربونیټ که په لاړو کې نه وي نو دا جرمز او بیکټیریا به زموږ جسم ته دو او نقصان چې دی هغه ډېر کوي. د هغې نه علاوه پکې انزایم موجود دي خامرې پکې موجود دي. نو انزایم کار سلیوري ایمالایز begin the chemical digestion of starch and glycogen. دې خبرې مطلب دا دی starch and glycogen د دې اشاره ده دغه ته کاربوهایډریټ ته. د دې خبرې مطلب دا دی چې زموږ په خپله کې د خوراک یو څو ګروپونه دي. مونږ وایو پروټین دي، مونږ وایو دا لیپټس دي، مونږ وایو دا کاربوهایډریټ دي، دا زموږ سره چې دی پیټس دي. نو د خوراک یو ګروپ دی هغې ته مونږ کاربوهایډریټ وایو. نو د هغې کاربوهایډریټ ډایجیشن چې سټارټ کېږي نه په خوله کې سټارټ کېږي. د هغې لپاره موږ د سټارچ او د ګلایکوجن ټکی چې دی استعمالوو. نو چې کوم انزایم پکې موجود دي دغه په دې لاړو کې هغې ته موږ سلیوري ایمایلیز وایو. نو دا سلیوري ایمایلیز دا چلو کېږي چې د کاربوهایډریټ ډایجیشن چې دی هغه سټارټ کړي او دغه ته موږ کیمیکل ډایجیشن چې دی هغه ورته وایو. بل څه چل کوي اټ کنورټ سټارچ اینډ ګلایکوجن ټو مالټوز. دغه سلیوري ایمایلیز کوم انزایم چې پکې موجود دي خامرې پکې موجود دي هغه دا چلو کېږي چې دا سټارچ او ګلایکوجن د کاربوهایډریټ بل شکل ته بدل کړي هغې ته څه ویلی کېږي؟ هغې ته مالټوز ویلی کېږي. نو چې اوس غاښونو خوراک میده کو، ژبې پې خپل کار وکړو، لاړو چې دی دا پوس کو، نو خوراک چې دی هغه بلکل میده شو. نو د میده شوي خوراک ته موږ څه وایو؟ بولس. At last food converting to bolus ته موږ بولس وایو. او دا بولس کوم خوراک چې دی نو دا زموږ په مرۍ کې بیا لاندې ځي. د خوراک چې کوم پایپ دی کوم چې د معدې پورې تللی هغې ته چې دی ځان رسوي. نو دا اورل کیویټي یعنې خوله د خولې په ډایجیشن کې په ډایجسټیو سیسټم کې څه کردار دی؟ په دې کې کم کم څیزونه دي، کم کم سالټ دي، کم کم انزایم دي پکې. نو دا چې دی ما تاسو ته ووایي امید کوم پوه شوي به د افغان سټوډنټانو دپاره کوم چې پښتو سپیکرز دي د هغو دپاره دا چپټر چې دی هم دی په دې پسې ورپسې انشاءالله تاسو ته پیرنګس اینډ سویلوینګ پروسس چې دی هغه زده کوم. تھینک یو ډېر مننه.